السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو نن ته داسې یو درود شریف درخې مکنه چې کم انسان په اورس کې زر پیری دا درود شریف وای نو دته به د دې درود شریف په برکت سره سلور فائدې ملاويږي. اولنې فائدہ وي د دې انسان به هر قسم حاجتونه او ارمانونه الله تعالی پوره کړي. الله تعالی به د خپل غیبی خزانونه د دې انسان هر قسم حاجتونه پوره کړي. دویمه فائدہ وي د دې انسان به هر قسم مشکلات الله تعالی ختم کړي. درېمه فائدہ وي د دې انسان په زړه کې به الله تعالی یو نور پیدا کی، سکون او خوشحالي به پکې پیدا کی. څلورمه فائدہ وي الله رب العزت به د دې انسان په اولاد، خاندان، په مال دولت هر څه کې برکت واچي. نو دا څلور فائدې د دې درود شریف په برکت سره انسان ته ملاويږي. دا درود شریف کم یو دی، د دې طریقې کار څنګه دی؟ دا درود شریف زه تاسو ته وایم او په سکرین هم زه تاسو ته لیکم، د نه ځان له سکرین شاټ واخلئ او د دې طریقې کار زه تاسو ته ښیم، دا زده کړئ، د دې وظیفه تاسو شروع کړئ. دا څلور فائدې به تاسو ته انشاءالله ملاويږي. صحیح شوه؟ نو درود شریف دی وصلی الله علی النبی الامی. دا درود شریف دی وصلی الله علی النبی الامی. بس دا درود شریف تاسو په ټوله اورس کې زر پیرې برابروي. اوس لازمی خبره نه ده چې تاسو بس په یو ټایم کې دا زر پیرې برابر کړئ. نه، په ټوله اورس کې زر پیرې برابرول دي. سل اوس وای، سل رستو لګ لګم تاسو داسې وای په ټوله ورځ کې، یعنی څلېرویشت غنټې کې دا تاسو زر پیرې برابروي. دا څلور واړه پیرې به تاسو ته ملاویږي د الله رب العزت په فضل و کرم سره. ستاسو هر قسم حاجتونه به الله تعالی پوره کوي، ستاسو هر قسم مشکلات به الله تعالی ختموي، ستاسو زړه ته به الله تعالی سکون او نور ور نصیب کوي، او ستاسو اولاد، مال دولت او خاندان کې به الله تعالی برکت در نصیب کوي. نو دا آسان درود شریف دی، دا شروع کړئ او دا فائدې تاسو حاصل کړئ. ټیک شو؟ کوشش کړئ چې دا درود شریف په خپل هم شروع کړئ او نور مسلمانانو سره د ثواب په نیت باندې دا ویډیو ډیره شیر کړئ.